لنا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون بغير تسكير ذو الدين کتاب بحث پا دی 84 آیات والی اختتام ترسی چکلا دا وقت نجران باغی تفصیلی خبری کی جناب رسول پاک علیہ السلام دیر و محذب و خلی انداز والی جوابات ہو ابو حارثہ بن القمر جدا دن سوارا و عالم دیلا جواب شروع دب دوران کی پدی وفد کی یوبل مذہبی پیشوا ابو رافع دا یہود عالم دے جناب رسول پاک علیہ السلام تو وہی عزیر علیہ السلام دو خدای زوی نمانی زکر یہود و عقیدہ وچگو اللہ تبارک و تعالی زوی عزیر علیہ السلام دے عیسیٰ علیہ السلام دا خدای زوی نمانی دا عقیدہ دا نسوارا ہوا نو ابو رافی آر بدل کنو جنابی رسولی پاک علیہ السلام دوئی سیو ایک خوفری رستا عبادت پشورو تا تب سجدہ لگو دا یا تو اللہ تبارک و تعالی رولی کن
ما كان لبشرين جناب رسول پاک علیہ السلام کو یو بندہ دے دل اللہ کتاب ورکڑے دے اپو دینی ورکڑے دا پیغمبری ورکڑے دا دے خلق تدانوئی کونو عبادا لی من دون اللہ چیزا ما بندگانی جے بلکہ دے دل ترغیب خوبدائی کونو ربانیین اللہ پرس جوڑ شئی ولا يأمركم ودا پیغمبر خلق تدا نوئی چی دا پریشتون ودا پیغمبران نا خدا یندو کل آیا امرکم زکا دا خبر خود کفر خبر دا نو کدے دا خبر کئی نو دا کفر لے نوال استا سو بدبانے دا کفر شک دے دا خبری جوشوئی فمیفن مجلس دی یهود سید خبر ساعت پا ساعت بدلولا نو دی افرافی یو بل شوشو گرلولا بار چی رووت وی خلقو تیوی وی دیوی چی زما بندگیو کئی دی خپل خپل دا غواری دیو زیر علیہ السلام دا خدای زوی نمانی عیسیٰ علیہ السلام دا خدای زوی نمانی وی دیوی چی زما بندگیو کئی نو 81 نمبر آیات کی دی خبر بیان میں جی اللہ تبارک و تعالی دی خلقنا و دی انبیاء کرام علیہ السلام نا مختلف قسم وادی غزدی رنبائی نمبر مفسرین وی رنبائی نمبر وعدہ فہاگر جی اللہ تبارک و تعالی پا عالم ارواح کی پا عالم ازل کی او پا عالم نیسا کی دا دری وار عالمون یوشی دی دا طول ارواح روحون سمر چی دی دا اللہ تبارک و تانا زن تا مخاطب کرو زو تلا پیداون زما استا مشران نا پیداون لا سلسلہ اللہ تعالیٰ دا نو شروع کرے انبیاء کرام علیہ السلام بلکہ دیر زمانہ مخی زکا اللہ تبارک و تعالیٰ پخپلے و حدیث کی حدیث قدسی لے کنت کنزا مخفیا اللہ عزتا خزانہ چاہتا دا قتلو جی اللہ اشتے فَأَرَدْتُ أَنْ أُعْرَفَ لِمَا إِرَادَهُ فَجِدَا خَلَقَ بِمَا أُبِيدَنِي جَاءُ زُمُهُمْ سُقْمَاتُ بِخُدَايِشْتِ دَاوِيدَ قَسْمِ دَا كَائِنَاتِ نَقْشَ دُورَ قَرَزْمَكَ أَسْمَانُكَ غُرُونَ وَنِي بُوْتِيو بِيَنِ دَيْكِ بِنَمْبَرَانِ دَا سِلْسِلَ شُرُو قَرَ چه خلق برای راس پانے و پہ ہدایت پانے نو ارہر خلق کن یو یو نبی پیدا کو کلپ چه اگر نبی و پیغمبر تن خدای نبن را لے گو بانی دیونو کی بردن لگی لگی علاقی دو پارا جا سکا بڑی روا سنگ جنیو چی اللہ والا بولا باہر صورتوں نو انبیاء کرام علیہ السلام و نطور خلقنا اللہ تعالی و عدبا مستدر کرونا الستو بربکم اللہ فرمائے لون زستا سرب نیم چول رکن تیل آغاز بانیوی بلا اے اللہ تزمون رب و مندد خبر اقرار دو چمنستا بندگان دا عام وعدوا قدی کے انبیاء کرام علیہ السلام ان شامل دیدے کی دا وعدہ مراد نرا بیا مفسرین وی دیدے کی چکم قدی آیات چکم وعدہ مراد دا دا حاق وعدی متعلق دا مفسرین دو رائے داری یو رائے دا امام ابن جریر تبری دایو عربائی کی دی قرآن شریف تانیو بیر لوی تفسیر دے
امام ابن جرير تبری تبری و تویل کی سوک و تبری وی و سوک و تبری وی بار صورت یو تفسیر دلی کلی دویم تفسیر علامہ سید محمود آلوسی بغدادی رحمہ اللہ دلی کلی دی نو دید حضرت علی سے قول لابستے یو بل دیروی امام دے امام تاوس رحمہ اللہ دا یو دیروی مفسر دے مقدس دے او دے تا مصنف عبدالرزاق دا یو کتاب دے مخت کلمی نسخوا بیا اللہ تبارک و تعالی یو تن تا چپائے تو فکرہ تا پہا گا زبانہ کی ندی پا چپائے بانے سلور لکھ روپائے لگی ندی تا سبتنا اندازہ ہوگا کوئی 22,000 تا پیغمبر علیہ السلام و سلام احادیث و آثار پا کرا جو ملی نو دو تاوس رحمہ اللہ چی دا یو نیر لوی مردس تیر شوئے دے دو دو دا روایت پدل مصنف عبدالرزاق کی دے او دا عبدالرزاق دا دی امام بخاری رحمہ اللہ دا استازان و استاز دے تو قبل طرف تاو پورے نو دا عبدالرزاق دا دی امام اعظم رحمہ اللہ شاگرد دے دیکھ امام بخاری رحمہ اللہ دو استازان و استاز تو گوئے دیکھ امام اعظم رحمہ اللہ شاگرد نو تاسو پخپل دین ادان دازو لگوئی چی امام اعظم رحمہ اللہ لسور روی مرتبہ ملا ہوا دی دنیا کی تیرا امام اعظم رحمہ اللہ پس ادھا باد خلق لگی دلی امام سبتا سے امام سبتا سے دا نظم انزلت نبرداش دلی مرتبہ نبرداش دلی دنی امام اعظم رحمہ اللہ لکھو اقام بیر دوئی چی دا مسنک ہو لکی سرے دی امام اعظم رحمہ اللہ شاکر دے نو دی امام تاوس رحمہ اللہ رائے دارا کہ دیوے کی دی آیات کی ایو سب دے کباغن باغن چہ ہر نبی خود اکاک رانے گلے دے نو دا ہر نبی نے دعویٰ احوادہ غصبی رکھے تا پسی کم تیغمبر رانے گم رغب امانے دعویٰ تعیید و نصرت کے نو حضرت آدم علیہ السلام کی طرف خود اکاک رانے گلے نو دا حضرت آدم علیہ السلام نا اللہ تعالیٰ دا وعدہ وستے و جتا فسیکم پیغمبر رانے گا آغا پیغمبر بمانی بیاد شیس علیہ السلام نا اللہ تعالیٰ دا وعدہ وستے جتا فسیکم پیغمبر رانے گا دا غد تعیید بکے و دا غد نصرت بکے بیاد نوح علیہ السلام خود اپاک رہوڑے گا آغا دے ہوئے گورے جتا فسیکم پیغمبر رانے گا دا غد تعیید و نصرت بکے تردی پوری چی عیسیٰ علیہ السلام نے دا وعدہ واقستا چو رستو بیو پیغمبر را دی کہ زمانہ کی موجود بھی خطائید و نصرت پہ کہ اختل امت تبون دعوائی جگب منی دا سنسنہ دا سراو رسیدہ ایو سوات دے قبابو ہم بازن دویم نمبر کول چکم تفسیر کہ امام ابن جریر تبری و سید محمود آلوسی رحمہ اللہ دیتا مکڑے میں عبادہ چھے ہر پیغمبر نا اللہ تعالیٰ دے جنابی رسول پاک علیہ السلام مطابق وانا بستیرا حضرت آدم علیہ السلام تے فرمائے چھے پیغمبر دا پیدا کو تو تیمی ونلو خورے او نیور تدانے لوچ بچا کے لئے پیدا کو صرف دا خبر میں ورطا پورے چھے پیغمبر بذر آلے کم اپیری او دا آغت تعیید و نصرت تکوئی جتا انبیاء کرام علیہ السلام تدہ قتلو جو خدا دا سورہ پیغمبر انگالی نوح علیہ السلام سرے دا خبر کروا چیو پیغمبر برا دی کچھرے دا آغت جون کی تم موجود ہوئی خود تعیید و نصرت پہ ہوئی نور اللہ تا معلوم و چکل برا دی تو انبیاء تینوں میں نے چکل برا دی جب ایک موجود بھی خود تعیید و نصرت پہ کے کنی خود امت تا بدا پیغام را لے گی او پدے خبر آنے بے کوئی چکورے اخیر پیغمبر پر دکتا سی سلسلہ را اپنا
موسی علیہ السلام حضرت عیسی علیہ السلام او بیا هر پیغمبر خپل امت ته دا ویلي دي چې ګورې یو پیغمبر به خدای پاک را لېږي او د هغه پیغمبر تایید او نصرت به کوئ. د دې خبرې موسی علیہ السلام ترغیب چلولو دی یهودیانو ته. حضرت عیسی علیہ السلام خپل قوم چې نصارا یادېږي هغوی ته یې دا خبره کړې وه چې او تاسو به د دې اخري پیغمبر خبره منئ. خو ابو راقی چې کله د مجلس ته ووتو نو خلقو دوی دا پیغمبر مونږ خپل ځان ته ونی دی وایي چې زما بندګان چې مونږ ته خو خپلو پیغمبرانو دا خبره نه ده کړې وې مونږ ته خو پیغمبرانو دا ویلي دي چې زمونږ په شریعت باندې چلېږي. ابو راقی وی مونږ حضرت موسی علیہ السلام شریعت منو نو مونږ به د موسی علیہ السلام په شریعت باندې تیرو. او خارس ابن القمه خلقو ته وی مونږ د عیسی علیہ السلام تابعدار یو نو مونږ به د عیسی علیہ السلام په شریعت باندې ژوند تیرو. الله فرمایل چې کله دې راغی نو ټول شریعتونه منسوخ دي. اوس د موسی علیہ السلام تورات نه چلیږي بلکې د حضرت عیسی علیہ السلام انجیل نه چلیږي. او مونږ به ټول مون یقینا وقیده دا حق انجیل باندې چې کوم صحیح انجیل دی او سوریانای جبا کیو په تورات باندې زمون کا کیدنه چې خدای کتاب دی زمون په ایمان دی. لیکن مونږ دا قران شریف ته دی وجه دا حضرت عمر رضی الله عنه یو دوست یهودی ملګری او د شپ او سرا د تورات نه ولا څه خبرې وکړې په پاړه باندې بیا حضرت عمر رضی الله عنه د ورکړې ویدا زمون تورات کې دا دا خبرې دي. حضرت عمر سے بلار جناب رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سگا اب اپان عمر دو کولی وی سیو پلان کې یهودی زما ملګری دی هغه د پاره کې دا خبرې دي کړي وی چې دا پورا جناب رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام مخ مبارک تک سر شته حسین او به ورته فرمایل کچر موسی علیہ السلام بنفس نفیس جوړ دی وی اپ وفات تے کا غم جو دے وی نو غم ہم دنی کتاب تا بھی داری پورا ہم دنی کتاب نا ناوا جا غد پارا ہم بڑا نا را دوا حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپا پارے نرے کری بار صورت آس میں دا کو چھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دانو بھی نی چتا سوگا دا پی غمبر نا بارے دا بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام پارے دروت تڑا نہ حضرت موسیٰ علیہ السلام دا بھی نی چتا سوگا دا پی غمبر نا بارے دی خلق کا حضرت موسیٰ علیہ السلام پانے دروک کرن اللہ تعالیٰ دا یا دوم راولے گن ویستا سو پیغمبرانو کو منی حضرت موسیٰ علیہ السلام دا ملد اقرار کرے حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا ملد اقرار کرے نو جی دی پیغمبر خبرہ نہ ملے نو کم سے کم دفتر پیغمبرانو خبرہ کو ملے گنا تو لیکن با وجود دا غیر نبی پر زد و عناد بانی نو تک کم عیسیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ بیان دی دے کیوں کو وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ روایات و کرانی کی پشتد معراج والے جناب رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام بیت المقدس کی اللہ تبارک و تعالیٰ و تقول انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام متذکر کرو او انبیاء سابقہ سمر چوہ طول حاضر کرو او بیا حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام دا حضرت جناب رسول پاک علیہ السلام لاس مبارک ہوئی سو کی مبتائی تھی مختی کو نو زمون جناب رسول پاک علیہ السلام د ټول پیغمبرانو امام پاتې شو. امام الانبیاء چې ورته ویل کیږي په دې وجه ویل کیږي دا اعزاز الله تبارک و تعالی ورکړو. وان اخذ الله ميثاق النبيين لما اتيتكم الله پیغمبر علیہ السلام ته وی یاد تا هغه وخت اخذ الله ميثاق النبيين چې کړه الله تعالی د ټول پیغمبرانو له لوز واغسته لما اتيتكم من كتاب وحكمه چ کتاب او حکمت ته نظر کو ثم جاءكم رسول بیا به یو پیغمبر را دي مصدق لما معكم او دا پیغمبر د تصدیق او تایید د هغه کتابونو کوي چې کوم تاسو سره دي او وای لا تؤمنون به دې به منئ لا تؤمنون به په دې باندې د ایمان ساتئ ولا تنصرونه او کچري دا مجون کې یعنی تاسو په ژوند کې راغلي نو د دې مدد وکړو. لیکن جناب رسول پاک علیہ السلام کے کم پر انقلاب طول انبیاء کرام علیہ السلام وفات حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدای پاک در آسمانوں تخیلو لو او دا زمون کی دا چکو بے قیامت کے دا قیامت نزدے با حضرت موسیٰ علیہ السلام دا دمشق
سوق حمیدہ کی دائے و بازار دے سوق حمیدہ و تمیرے کی تہاں و بازار کی دا مسجد دے مسجد اموی و تمیرے کی گی دمشق کی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام و سلام با دا قیامت نزدے دا دغی مناری بانی راوس دیشی او دا حضرت مناری پوری اکتا تراغلی دی حضرت عیسیٰ علیہ السلام و سلام تاویبا میرا پوچی امام مہدی با مزد پارا دا سہر مزد پارا زان تیار کری دا بطین کی بدے مزد مسلی تا مخبی شوی چه سخلق دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام و سلام کو بیگنی چه حضرت عیسیٰ علیہ السلام و سلام راوی دیا با مہدی سے برستو کی گی دا کتابون با قیدہ پدیبانے سراحت کرے دے حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام و سلام و توی تو مزد پارو کا داگین دا پس تا دے یہودیانو یو قلی تا و دے یہودیانو یو زی لب کتابون بکنے دے آگا زی تبوی دجال با بجنی زکت دینا وقت دا دجال دا فی محنت کرے خلق بے گمراہ کرے تو دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام و سلام رمبے اقدام با یہودیانی زکت یہود دیر روئی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام و سلام مخالفت خطرین دا تو ہی دا بیز الفاظ چو اس پیغمبر تا ولد الزنا سرے ہوئی جدا دا زنا پیدا رہے دا دینا حد کرے کی توحید پن کے لئے کی نرمبے با یہودیان او بیا دا رنگی جتا میں علاقوں کے دا نسوارا ہوئے دا گئی تسلوتی نو گئی بے بغیر دا مقابلے دا زکا نسوارا کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام منی تو صرف دم رہا چی عقیدے شرکی ہوا دا ہوئی چی رکھے ہم دا اللہ تمہارا کو دا نازوے رے نو گئی سا دا جگر ایتا ضرورت مرا دی ای دا چی پتر ہونے کی جدا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے پختن اب آگئی دے اسلام جلدہ لگئی پختن اکتر حضرتوں بانے او اسلام با اللہ تبارک و تعالیٰ پور کی نور حضرت عیسیٰ علیہ السلام چرا چلو دا پیغمبر پہ حیثیت سر بنا دی دا با دا پیغمبر نئی دی لَتَلْ سُرُنَّهُ دا پیغمبر دا دین تائید بکے و مدد بکے لَتَلْ سُرُنَّهُ قَالَ اَقْرَرْتُمْ دا قرآن او دا حدیث مطابق پہ فیصلے کی قَالَ اَقْرَرْتُمْ وَخَسْتُمْ عَلَى دَارِكُمْ مِسْرِي اللہ فرمائے تا سکون اقرار کو دبا دا وعدہ موافستا قالوا اقرنا نبوة النبي الكريم عليه السلام فرمائے ومن ادراك ودي اخيري پیغمبر ده نبوت ده پیغمبر اي قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين الله تبارك وتعالى تو فرمائے تا سو گواشي زمو پتا سو باندې گواہی کوم چتا سو دا خبر ما سره باندې نه چراو دا اخيري پیغمبر ده منو ده ده بر سب کو خپل خپل امتونو ته وو تو تاسو پورې یا براتې سوي ومن تا عيسو عليه السلام دان دا موسی علیہ السلام دا نہیں ویلی کہ اخری پیغمبر عمر بلکہ نبی تے وی چ پتوران والے بچے نے رب چریت پر چلی گئی ابو حارثہ بن ابی قمر موسی علیہ السلام دا نہیں ویلی کہ اخری پیغمبر عمر او تو دلما نے کہ کتن قران بلکہ نبی تے دا نہیں وچ تے انجیل بارے وقتن کر دی ہوئی فمن تولى بعد ذلك فاولئك كو هم الفاسقون تو جکم سڑے دے دین میں کران نروستو مکر ہی فاولئك كو هم الفاسقون تو دا خنا فرمانا دی افغیر دین اللہ ہی ابونا او دا اللہ دی دین نالا او بل دین لکھئی تو دین دے رسی کی روز دے وقت دا دے افغیر دین اللہ ہی ابونا و لہو اسنا و من فی السماوات و الارض او آغتن چه غارے کے خدا اللہ تبارک و تعالیٰ تا تو پاس بارون کے دے و پاس مکہ کے دے تو ان کو خوشانہ سرا و کرہن او پناخوا کے سرا تو تفسیرین دے کی گڑی رائے دے کرکڑی تو دا دور آدھانے مسلمانہ لوکے سوک دا اللہ تبارک و تعالیٰ دین تک خوشحالہ ایمانی وکرہن او سوک تبی وجہ چھے کرے کافر انہوں نے شی نو دا قید نہ او دا قتل نہیں ری نو کو ابتداء مجبورت اسلام قبول کی اگر جو اس تو اسلام خوبائی تو اسلام حق خالیت بھی نو اس تو بہتوا کچھا نہیں لیکن ابتداء کی دین وقت نہ خوفائی وہ ایلے دیون جہون بھی اللہ تعالیٰ کا مبر دے گلی او زمون دا مسلمان وقیدہ تا یو دے اخکون اقیدہ دا زمون دا خدا دا مون اللہ امانو وما انزل علينا وما انزل على ابراهيم واسماعيل ابراهيم عليه السلام قال لك كما سيفين ادين من قومه اسماعيل عليه السلام قال لك كما سيفين ادين من قومه اسحاق عليه السلام قال لك كما سيفين ادين من قومه يعقوب عليه السلام قال لك كما سيفين ادين من قومه والاسباط ويعقوب عليه السلام اولاد سلور ذر انبياء الكرام عليه السلام ويعقوب عليه السلام اولاد كثير جوي یعنی دی یعقوب علیہ السلام نواخلی دار کی جدا سے چلے شروع شا شروع شا دا طول تو بنی اسرائیل کرا لتر عیسیٰ علیہ السلام کو سلام پوری
جناب رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام بھی اللہ تبارک و تعالی بنو اسماعیل کے رونی کو وہ یعقوب و اسداد و عمر کے موسی و عیسی و النبیون من ربہم لبیدے کہ موسی و عیسی دم بھی یعقوب علیہ السلام اولاد کے رکھن تو چونکہ جناب رسول پاک علیہ السلام کو وقت یہودیان نسوارو دبی وجہ چکم کتاب موسی علیہ السلام کو ورکی شوی دے عیسی علیہ السلام کو ورکی شوی دے نور پیغمبرانو کو ورکی شوی دے مون جنون مسلمانان و چیدنا دا مون طول دا حق دے بمبران منو دا غی کتابونا و سیحفی سی کتابونا منو لا نو فرد کو بین آحد منو دی ایمان پر اولو کی نون بیچا کی فرد نکو سن ایمان چی پاک رب آدم علیہ السلام بانے لرو دک کرم کی موسیٰ علیہ السلام بانوں لرو دک کرم کی عیسیٰ علیہ السلام بانوں البتدانا چی درجو کی فرد تے دی درمہ سپارا کی کی دلنہ سمہ سپارا کی دل کا رسول قبلن نباؤں اللہ باندې پیغمبرانو د لوی رسول کړی دا د لوی فضیلت په ولا ور کړی زمون جناب رسول پاک علیه السلام له کوم الله په کتاب ور کړی دی دا په کتاب په انبیاء کرام علیه السلام کې د چالش دی ابراهیم علیه السلام دویم نمبر دی دنه چې الله په کتاب ور کړی دی دنه علاوه اوس د کوم نور دی هغه دا په کتاب نشته موسی علیه السلام دریم نمبر دی ونحو له مسلمون ته دی الله تبارک و تعالی تابعدار یو ونحو له مسلمون غلط قدر کی دا اللہ تبارک و تعالی حکم ہوتا ہے تو یہ فرمایا و اذ اخذ اللہ یاد کا پیغمبر آغا و خوچ کل واغستان لا پاکو میتا کا نبینا پو خلوص دا پیغمبرانو پو خلوص دا پیغمبرانو نا لما آتيتكم خمقا هغا چدر قومتا ستا من كتاب اللہ ورطاو فرمائن هغا چدر قومتا ستا من كتاب انس كتاب و حکمت او سنت تم جاءكم بیا راشتا سسکا رسول یو رسول مصدقون دا سی رسول مصدقون چی تصدیق کون کے دے لما داغ کتابون چی تاسو سردی لگو اے پیغمبران لتؤمنن نبی داخری او دب پیغمبر لتؤمنن نبی تاسو بپی ایمان نرائی او منائی بے مخالفت بین کوئی ولتنصرنہو او مدد بکوئی قال اقررتم انه فرمائل اقررتم بیعت تقوس قطع سو اقرار کو کما سراو کلا و اخذتم على ذلكم اسری او قبول قطع سو پدے خبر بانے اسری زما وادا قالو مطور پیغمبرانو وی اقررنا اقررنا من اقرار کو خدای تا سرا چدا پیغمبر راشی نقد با ایمان ساکو چدا پیغمبر راشی خپلو نتلو تبو چدے بمانے ولتن سرن نو و چدا پیغمبر راشی کد تفجون کیون مدد دے کو قال اللہ تعالی فرمائل فشرو پر اختل اقرار بانے گواہو سی و انا معاکم من الشاہدین او زبیم تاسو سرا من الشاہدین دبوائی کون کنا کہ تاسو ما سر اقرار کرو دا دے خبریو دا مولوز کرو چی خپلو خپلو مطلو تب ہو چیاو دا پیغمبر بمانے فمن تولانو دا دین پس چی چام مخوارو بعد زانے کد دین پس فاولائکو ملفاسقون ندادی تاخنا فرمانا افغیر دین اللہی آیا دا اللہ دا دین نالاوا یبغون دا خلق لٹی بلدین بلدین چر کرے کہ او سرے وئی چیز دی جنت والا شمد جنابی رسول پاک علیہ السلام شریعت بانے مجور تیرے دا قرآن بمنی ولہو اسلما دا دی اللہ دا فارا اسلما غالکی دیو تابدار دیا غسوکو فی السماواتی چی پاسمانو کی دی والارویو پزمدہ کے تو عن کو خوش علی سرا و کرہن او پنا وقا و الیہ یرجعون دی اللہ تبتول وردوی قل سور توائے پیغمبر آمن نازخ ایمان نرم فلوی اللہ بانے و ما امزل علینا او ز ایمان نرم پاغ بانے امزل پاغ کتاب کنا دل کریشوی دی فمو بانے
وما انزل اوز ایمان درم پاو کتاب تنادل کرشن ابراہیم علیہ السلام بانی و اسماعیل اوز سیفی آغا منم تنادل کرشن اسماعیل علیہ السلام بانی و اسحاق اوز ایمان درم پا اسحاق علیہ السلام پا یعقوب علیہ السلام و الاسباب او پا اولاد یعقوب علیہ السلام سلور زر پیغمبران دد پنسل کیو وما اوتیا اوزا قید ساتم فاغ کتابو اوتیا چور کریشنے دے موسیٰ علیہ السلام تا و عیسا او پاغ کتاب چور کریشنے دے عیسیٰ علیہ السلام تا والنبیون من ربیہم اوزا قید ساتم پتولو پیغمبرانو کہ حق او سچتی من ربیہم دفتر رب درفنا لا نفرق من مسلمانا لو زمون پیغمبر خفم وی من فرق نکو بین احد من امتیت جاکے ونحن لو مسلمون او مغارکی دو دی اللہ تعالیٰ تا دی اللہ تابدائیو سمرہ بیماران نشیف پائی کامیرہ جنب اختلال نشیف سمرہ بیماران دی اللہ خدا کو دین کی زمین میں صاف ہو جائے اسی وجہ سے جو بنی جن کو جنا اللہ